سلام او ستړي مشي له شمشاد نس منګ د دې ساعت خبري ټولګه ته خرغلاست نن پنځن بعد د سلواغي جل به شلم او د فبروري میاشتې نه منیټه ده د مهمو خبرونو سرټک کابل د مسکو فارمټ ناستې هرکلی کړی ولسمشر پوتین ویلي افغانستان د روسیې لپاره دوه برابره مهم شوی دی وضعیت د افغانستان مهموالی موږ ته نه دی کم کړی او افغانستان روسیې ته په اوس وخت کې دوه برابره مهم دی د نوي تعلیمي کال پیل ته یوه میاشت پاتې پوهنې وزارت د نجونو ښوونځیو په تړاو چپ دی هیلمندم چې دغه ژمنه پر ځای شي او دغه لویه نقیصه چې موجود ده چې د نجونو د تعلیم نشتوالی دی دا په نظام کې رفع شي د مخدره توکو ضد جدي مبارزه شوې تیر یو کال کې د مخدره موادو نږدې 15,000 کاروباریان محاکمو ته سپارل شوي یولس او اووه څلوېښت هکټاره مځکه موږ پاکه کړې ده د مخدرو سره او په ترکیه او سوریه کې د زلزلې له امله د مړو شمېر له 14,000 واوښت اوس هم بشپړ خبرونه د روسیې ولسمشر ویلي افغانستان اوسمهال د دوی لپاره دوه برابره مهم دی مسکو ناستې ته په وینا کې ولادیمیر پوتین لویدیز توران کړ چې په تیرو شلو کلونو کې د افغانستان بې ثباتي لپاره کار کړی ایرانی لوری بیا په افغانستان کې ټولګډونه حکومت په جوړولو ټینګار درلود هند سیمه کې د وسلوالو ډلو له تازه تحریکاتو اندېښنه څرګنده کړه او پر وړاندې یې د جدي مبارزې غوښتنه وکړه اسلامي امارات وایي هغه ناستې چې د افغانستان معضلې حل او د ثبات لپاره پکې خبرې کېږي هرکلی یې کوو د مسکو فارمټ پنځمه ناسته کې د افغانستان پر روان وضعیت ګډونوالو اندېښنه ښودلې او د افغانستان د اوسني وضعیت د پرې ګوته لویدیځ ته نیول شوې ده د سیمې امنیت شورا سلاکارانو دغه ناسته کې د روسیې استازي لویدیز تورن کړ چې د افغانستان په بې ثباتۍ کې مهم رول ولوبه بل خوا د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین اوسني وضعیت کې افغانستان د روسیې لپاره دوه برابره مهم وباله نړۍ یو په ځانګړې توګه روسیې ته نږدې زیات ناندرۍ او کشمکشونه شته دی د دې وضعیت په اړه خبرې یو دې وضعیت د افغانستان مهموالی موږ ته نه دی کم کړی او افغانستان روسیې ته په اوس وخت کې دوه برابره مهم دی ناسته کې د ګاونډۍ او منځنۍ آسیا هیوادونو د امنیت شورا سلاکارانو په سیمه کې د ترهګریزو ډلو وروستي تحرکاتو باندې اندېښنه وښود او پر وړاندې په ګډې مبارزې ټینګار وکړ د روسیې ملي امنیت شورا سلاکار اندېښنه څرګنده کړه چې د امریکا له وتلو وروسته په افغانستان کې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت وسلې پاتې دي او ویره شته چې د ترهګرو ډلو لاس ته ولویږي افغانستان کې بې ثباتي د لویدیځ له لورې جوړه شوې او دا کېدای شي چې د سیمې نورو هیوادونو ته هم پراخه شي د بې ثباتۍ اصلي لامل د افغانستان څخه د بهرنیانو د وتلو پر مهال د میلیاردونو ډالرو په ارزښت پاتې وسلې دي چې ویرشته توریستي ډلو ته په لاس ورشي د مسکو فارمټ پنځمه ناسته کې ولسمشر پوتین د افغانستان سرپرست حکومت سره په ډیالوګ ټینګار وکړ او زیاته کړه چې د افغانستان اقتصادي ثبات لپاره به هڅه کوي افغانستان کې وضعیت اندېښمنون کې دی هڅه کوو چې روان وضعیت ته د حل لار ومومو د افغانستان اوسنۍ رهبرۍ سره مو ډیپلوماټیک اړیکې شته پلان لرو افغانستان کې سترې اقتصادي پروژې پیل کړو تر څو اقتصادي وضعیت ښه کولو کې مهم رول ولوبوو اسلامي امارات بیا د مسکو فارمټ او ورته نورو ناسو چې د افغانستان د وضعیت د ښه کېدو په اړه پرې بحث او خبرې کېږي ستاینه کوي او وایي که په ورته ناسو کې د اسلامي امارات استازي شتون ولري پایلې به یې اغېزمنې ثابتې شي هیلمندي دا ده چې د افغانستان سره د روابطو د برقرار کولو په برخه کې د افغانستان د خلکو سره د همکاري په برخه کې د تحریماتو د پورته کېدلو د ټول هغه موانع او هغه محدودیتونه چې د بینالمللي ټولنې یا د ځینو هیوادونو له لورې افغانستان ته متوجه دي د هغو د رفع کولو د پورته کولو په برخه کې خپل مسؤلیت او مکلفیت ادا کړي اسلامي امارت ته اوس ډېره په کار ده چې د تقبل په ځای دوی د پوهې لار غوره کړي دواړو لورو ته متخصصینو لورو سره به دوی خپلو اړیکو ته پراختیا ورکړي
د مسکو پنځم فارمټ ناسته کې چین په امریکاني وکاو کړ چې د افغانستان پانګه یې کنګل کړي. ایران په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت غوښتنه وکړه. هند بیا په سیمه کې د ترهګریزو ډلو د اندېښنې ترڅنګ د دوی پر وړاندې د ګډې مبارزې غوښتنه وکړه. بلخوا روسي وضعیت ته په کتو افغانستان مهم وباله او امریکا یې تورنه کړه چې تیر شل کاله د سیمې او په ځانګړې توګه د افغانستان د بې ثباته کولو هڅې کړي. د مسکو فارمټ ناستې ځینې اندېښنې پر ځای خو یو لړ تورونه بې ځایه دي. تحلیل کوونکي وایي ګاونډي هېوادونه، سیمه او نړیوال په افغانستان کې خپل ستراتیژیکې ګټې لري او لا هم د افغانستان قضیه کې ښکېل دي. سیاسي کارپوهان د ترهګریزو ډلو په اړه د هېوادونو اندېښنې نه ردوي او له ترهګرۍ سره مبارزه کې د نړیوالو همکاري او اسلامي امارت سره تعامل اړین بولي، خو ځینې نور بیا په دې باور دي چې یو شمېر هېوادونه باثبات افغانستان نه غواړي او د ډلو ټپلو په جوړولو خپل اهداف ترلاسه کوي. د مسکو فارمټ ناسته کې د روسیې ولسمشر له سرپرست حکومت سره په دیالوګ ټینګار کړی او ډاډ یې ښودلی چې د افغانستان اقتصادي ثبات لپاره هڅې کوي. د نړۍ هېوادونه، د سیمې هېوادونه، حتی د ګاونډ هېوادونه په افغانستان کې خپل اهداف لري. د افغانستان کې یو ثابت حکومت هم نه غواړي، دلته ثبات او امنیت هم نه غواړي. د بنا د ډلو ټپلو جوړولو او د دوی ملاتړ پر بنیاد باندې دلته راځي، لاسوده کوي او خپل مقاصد ته رسېږي، ځکه با ثباته افغانستان او قوي نظام بیا د دوی په ګټه نه ده، دوی خواستې نه برآورده کېږي. نو نړۍ ته پکار دی چې له هغه څه چې اندېښنه لري، چې هغه د تروریزم د شتون مسله ده چې په دې وروستیو کې داعش تقریبا په افغانستان کې خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی، او د دې د خلاصون دپاره د نړیوالو مرستې او کومک ته ضرورت دی. په لومړي سر کې ډېره مهمه همدا ده چې افغانستان په رسمیت وپېژندل شي. د کابل نړیوال هوایی ډګر ته په یو ځل د زرګونو ښاریانو ورټولېدو نیوکې او پوښتنې پیدا کړې دي. تېره شپه زرګونه ښاریان د ناسم اوازو پر بنسټ چې ګواکې د ترکیې زلزله ځپلو سیمو ته د مرستې لپاره لیږل کېږي پر هوایی ډګر ورټول شول. د کړنې د افغانانو تند غبرګونونه راپارولي او دا چاره د خواشینۍ وړ بللې ده. تیره شپه سلګونه کسان د کابل نړیوال هوایي ډګر ته په دې نیت ور روان وو چې ګواکې ترکیې هېواد ته د زلزله ځپلو د ژغورنې په پار یو شمېر افغانان وړل کېږي. دغه سلګونه کابل ښاریانو په ناسمه وازو چې ګواکې ترکیې ته لیږل کېږي له خپلو کورنو راوتي وو او د کابل هوایي میدان مخې ته یې ځانونه رسول. په ښار کې د بې نظمۍ او ګڼې ګوڼې زیاتېدو سره دولتي ادارو ویاندویانو هغه واضع دروغ وبللې چې ګواکې ترکیې ته خلک لیږل کېږي، خو دغه وضعیت مهار نه شو او د شپې تر 12 بجو له لرې سیمو خلک د کابل هوایي ډګر په سمت ور روان وو. ځینو خلکو آوازه خپره کړې چې د کابل هوایي ډګر څخه ترکیې ته بې اسنادو خلک استول کېږي او یا د ترکیې هېواد الوتکې راغلي او بې اسنادو خلک هغه هېواد ته بیایي. دا واضح هیڅ حقیقت نه لري. هیڅوک د پام دی نیت هوایي میدان ته نه ورځي او عامه نظم دې نه اخلالی. د کابل ښاریانو دغه کړنه په ټولنیزو رسنیو کې د عام افغانانو توند غبرګون راپارولی او دا عمل یې له شرم ډک او د خواشینۍ وړ بللی دی. از خود یک تصویر بد به دنیا ندن که یعنی مردم افغانستان فرهنگشان پایین است، هیچ چیز نمیفهمند، با شنیدن یک خبر همگی به طرف میدان هوایی هجوم میبرند. زمانی که یک شخص سفر میکنه در قدم اول پاسپورت ضرورت است، بعد از او ویزه ضرورت است، بعد از او توشه سفر ضرورت است که باید سفر کنه. حالا فرض کنیم اگر اینا میرن به کمک مردم ترکیه، اونها کسایی که به کمک زلزله زدگان میرن، اونها گروه نجات میباشند، آموزش دیده میباشند، با تمام امکانات میرن که مردم از زیر آوار نجات بتن. خوزنی تحلیل کون که بیا کابل خاریان نملا متوی او وایل دیکنون دا ثابتی گی چه افغانان لبی کاری او فکر ستلی دی او لحر ممکنی لاری غاری چی بهر ووزی. دوی لی اسلامی مرد غاری چی زوانانو تا دا کار زمینه برابر کری. و امروز هم اگر مردم افغانستان صحبت را میشنوند پیرامون میدان هوایی اوجا به صدها نفر میرن صف نکشن که افغانستان براین، به خاطر از این هست که او برن یک لقمه نان را پیدا بکنن به خاطر اعضای فامیلشان.
و از طرف حکومت فعلی افغانستان مکلفیت داره که زمینه کار و فعالیت را در افغانستان ایجاد بکنه، به خاطر از اینکه جوانهای ما به خاطر پیدا کردن شغل به این محتاج نباشن که از افغانستان براین. غوښتنه دا ده چې حکومت دې په هغه لاملونو غور وکړي چې هم افغانان یې له هېواد د وتو ته اړ کړي دي، تر څو افغانان د هغه سختیو وژغورل شي چې په نورو هېوادونو کې د غیر قانوني کډوالۍ په پایله کې ورکول کېږي. اما موږ ته اولیت چې لري هغه دا وطن دی، همدلته باید ټول پاتې شي. یعنی مشران دې ته فکر وکړي چې دغسې یوه وازه کېږي د ترکیه غوندې ملک ته په دې یخنۍ کې واوره کې کور پرېږدي، بچي پرېږدي، اولاد پرېږدي، اما د دې وطن نه تښتي. نو دا خو یو دلیل لري، دلیل همدغه دی چې ملت بیل دی او دولت بیل دی. تر دې چې ملت او دولت سره یو نه شي، یعنی موږ هیڅ یو، موږ به همدغسې سبا به په ایران کې یو مسله وي، بیا به موږ ایران ته منډې وهو. په ایران کې څه شی دی، پاکستان کې څه شی دی، همدغسې دا زموږ همسایه. خپله باید فکر وکړو، کینو، وطن جوړ کړو، د تعلیم په اړه، د کاروبار په اړه، د صنعت په اړه، د صادراتو وارداتو په اړه. تر ډیره د ټولنیزو رسنیو کارونکو نیوکه دا ده چې زیات افغانان د زلزله ځپلو د ژغورنې په موخه نه، بلکې په دین اطله هېواد د وتلو هڅه کوي چې نورو اروپایي هېوادونو ته په قاچاقي لارو لاړ شي. دا لومړی ځل نه ده چې سلګونه کابل ښاریان په هوایي ډګر ورټولیږي، بلکې تر دې وړاندې په 2020 کال کې د اګست په 15مه واک ته د اسلامي امارت رسېدو سره زرګونه افغانان د همدې نړیوال هوایي ډګر له لارې د امریکا په پوځي الوتکو کې وویستل شو، چې زرګونه هغه اوس هم په بېلابېلو هېوادونو کې بې سرنوشته پاتې دي. پاسپورت ریاست نه دی توانېدلی چې د میاشتو په تېرېدو تخنیکي ستونزې حل کړي. عام خلک وایي پاسپورت ته اړتیا لري او نیوکه کوي چې اړوند ریاست یې غوښتنلیکنه نه مني. د یادې ادارې مسؤلین شاوخوا شپږ میاشتې وړاندې د تخنیکي ستونزو له کبله چارې ودرولې او تر اوسه یې نه دي پیل کړي. شاوخوا شپږ میاشتې پوره کېږي چې پاسپورت ریاست د تخنیکي ستونزو له کبله خپلې چارې تر امر رسانی ځنډولې دي. د پاسپورت عمومي ریاست مسؤلینو میاشت وړاندې ویلي وو چې د یو لړ تخنیکي ستونزو له حل وروسته به د پاسپورت د ویش چارې پیل کړي، خو د میاشتو په تېرېدو یاد ریاست خپلې چارې نه دي پیل کړې. دغه چارې د یو شمېر افغانانو نیوکې راپورته کړې او وایي چې په زلونو د پاسپورت ریاست ته ورغلي، خو غوښتنلیک یې نه دی منل شوی. پاسپورټونه خو ډېر مشکل پیدا کړی وروره. یو خو په دې تورخم کې چې لاړ شئ دا مریضانو ګورې، په ټوکن په حساب چې هغه وګورې، نو ډېر به د زړه خوږېږي. او دې خو وایي نن سبا موږ ته وعدې ورکوي چې پاسپورټ خلاصیږي. زه اول خپله شخصا مریض یم، مور مې مریضه ده، زه وړم تداوي ته، دلته ډاکټر نشته. هغه څه پیشرفته چې ټکنالوژي سیستم ماشینونه دي د شفاخانې دلته نشته، او پاکستان ته وړم، هېڅ امکان نه لري چې بدون د دغې نه لاړ شي. هلته هم چې واسطه ونه لري، نه دې پرېږدي بدون د ټوکن نه. که څه هم پاسپورت ریاست د خپلو چارو په اړه د شفافیت ډاډ ورکوي، او څو ورځې وړاندې د اسلامي امارت ویان زبیح الله مجاهد په دغه ریاست کې د فساد ضد جدي مبارزې او اصلاحاتو خبر ورکړ، او دغه راز یې د فساد او کمیشنکارۍ په تور د دې ریاست اړوند 300 کارکوونکو د نیولو او دندې نه د شړلو خبر ورکړ، خو لا هم نیوکې شته چې دغه برخه کې فساد شته او باید مخه یې ونیول شي. بله، غوښتنه شوې ده اول کې $1000 رانه غوښتنه شوې ده، اوس دغه یو څه وخت مخکې رانه تقریبا $3000 غوښتنه شوې. زه داسې څه ملګري پېژنم چې هغوی په $2200 $2600 باندې هغوی جوړ کړي. موږ نه پوهیږو چې یار افغانستان اسلامي امارت دا دعوه کوي چې شفافیت دی، څوک پیسې نه اخلي. خو کېدای شي که موږ سره وګرځي، موږ خو همدې پسېهر وخت ځو، مثلا پاسپورټ ریاست مخ ته ځو، ملګرو سره مخ کېږو. اما دا شی سل په سل شته، فساد شته، خلک پیسې اخلي. اوس دا موږ هم نه پوهیږو چې څوک دي. هڅه مو وکړه د تخنیکي ستونزو حل یاد ریاست کې د فساد او ورته نورو مسایلو په اړه د ریاست له ویان سره خبرې وکړو، خو د پاسپورټ ریاست ویان نورالله پتمن په دې تړاو نظر ورکولو ته حاضر نه شو. ورته مهال د اسلامي امارت مرستیال ویان بیا تخنیکي ستونزو ته په اشاره وایي چې یو شمېر بهرني لاملونه دي چې د یاد ریاست او ورته نورو ادارو چارې له ځنډ سره مخ کړي دي. ځینې عوامل دي چې له بهر څخه ورته متوجه دي. په ځینو مسایلو کې موږ تخنیکي مشکلات لرو، په هغو برخو کې کله کله په ځینو اداراتو کې سکته ګیره رامنځته کېږي چې د څه وخت لپاره فعالیت کند شي. ولې امیدواري ده ستاسې موږ دا هڅه کوو په دې لټه کې یو چې ټول هغه موانع له منځه یوسو. ځینې مسایل داسې دي چې اوس مثلا د پاسپورټونو د چاپ موضوع ده چې موږ په دې برخه کې باید له بهر څخه د پاسپورټونو کوم معیار چې دی ورته لري په هغه برخه کې چاپ شي او انتقال یې کړو. وختنه هم داده چې مسؤولین دې د خلکو ستونزو ته په لیدو د پاسپورټ ریاست ځنډیدلې چارې پیل کړي. موږ دغه غوښتنه ده چې فعلاً زر زر دا خلاص شي په خیر سره.
چې تاسو پاسپورت ریاست په دې پر خل باندې چې خل مرسته دی په تورخم کې کې تاسو په تلې سه په تپوس پم کړي ګرځیدري به ستای نو ډیر مشکل دی افغانانو ته دا پاسپورتونو په نشټون کې ډیرای نارغان غواړي تا ټوکن لارې پاکستان ته د تطاوی لپاره واوړي خو د تک پر مهال لوی لار کې ورسره د پاکستانی ملیشو له لوري ناسم او لاتاوتریخواري ډک چلند کیږي باور دارئ که د پاسپورټ توضیح لړۍ عادي په مخ لاړه شي خلک به ناقانونه تګ منع او له قانوني لارو به بهر ته تګ راتګ کوي راتلونکی تعلیمي کال ته یوه میاشت پاتې خو تروسه ښوونځیو ته د نجونو د تګ په اړه کومه پریکړه نه ده نهایي شوې د نجونو پر مخ د لیسو او منځنیو ښوونځیو له تړلو څه باندې 15 ورځې تیریږي او په دغه موده کې هغه طرحه چې د ښوونځیو پرانیستلو لپاره جوړېده نه ده نهایي شوې له دې سره یو شمېر استادان او د پوهنې وزارت پخواني چارواکي له عمارت غواړي چې نور د ښوونیز بهیر نزنډوي د نجونو پر مخ له شپږم پورته د ټولګیو له بندېدو څخه څه باندې 15 ورځې تیریږي خو په دغه موده کې اسلامي عمارت د ښوونځیو د بیرته پرانیستلو په تړاو کومه پریکړه ونه کړه په کور دننه او نړیواله کچه له عمارت نه د ښوونځیو د بیرته پرانیستلو غوښتنې کیږي خو تر اوسه د شاوخوا 2 میلیونه نجونو د سرنوشت په تړاو کومه پریکړه نه ده شوې چې له زده کړو محرومې دي د پوهنتون استادان وایي چې زده کړې د ټولو وګړو شرعي او انساني حق دی او دولتونه مکلفیت لري چې وګړو ته دغه اساسي حق ورکړي دا کارونه شي او د ښوونځیو د پوهنتونونو دروازې پرانستل شي د خدای مکړه لکه څنګه چې موږ مخکې ویلي وو دا به یو جفا وي او غیر قانوني مهاجرتونو ته به لار هواره کړي او دا رقم د رسمیت پیژندلو پروسه به له خنډه سره مخ کړي نو حاکم نظام ته پکار ده چې د دې مسلې د حل لپاره هر څومره چې زر کیږي ګامونه پورته کړي د ټولنې نیمایي برخه ښځې تشکیلوي او د دوی شتون د ټولنې څخه محرومول منفي پایلې له ځانه سره لري کارپوهان وایي چې له تعلیم او تحصیل څخه د نجونو محرومول ډېری کورنۍ کډوالۍ ته مجبوروي او همدارنګه د نړیوالو سره هم تعامل زمینه له خنډ سره مخ کوي تعلیم او تحصیل د دې وطن د اولادونو بنیادي او اسلامي حق دی اسلامي عمارت باید ودې ته یو تګلاره جوړ کړي د اسلام په چوکاټ کې دا حق خدای ورکړی دی او پرې نښتي چې بهرنیان او نړیوال د دې څخه غلطه ګټه پورته کړي او د افغانستان ملت د افغانستان ولس ودې ته اړ شي چې د خپلو اولادونو او کورنۍ لپاره د تحصیل او تعلیم لپاره بهرنیو هیوادو ته ګاونډیانو ته مهاجرت وکړي د پوهنې وزارت پخوانی موین بیا د اسلامي عمارت څخه غواړي چې د راتلونکي نوي تعلیمي کال پیل سره د نجونو پر مخ لیسې او منځني ښوونځي پرانیزي او نور دي ښوونیز بهیر نه ځنډوي هیله مند یم چې دغه ژمنه پر ځای شي او دغه لویه نقشه چې موجود ده چې د نجونو د تعلیم نشتوالی دی دا په نظام کې رفع شي او موږ وتوانیږو چې د خپلو خلق غوښتنې ته د خپل ولس غوښتنې ته مو یو مثبت ځواب ویلی او په حقیقت کې مو په خپلو خویندو میندو او لونو باندې تراحم هم کړی وي او د دوی حق هم ورته ادا کړی وي هیله مند یو د پوهنې وزارت څخه کال درمنه پاتر کړي په داسې حال کې چې د نوي ښوونیز کال پیل لپاره شاوخوا یو میاشت پاتې ده پوهنې وزارت مسؤلینو د نجونو ښوونځیو د پرانیستلو او تعلیمي کال ته د نویو پلانونو په تړاو نظر شریک نه کړ تر دې وړاندې د اسلامي عمارت یو شمېر لوړپوړو چارواکو هیله مندي ښودلې وه چې د نوي کال پیل سره به د نجونو پر مخ هم ښوونځي پرانیستل شي کورنیو چارو وزارت وایي په تیر یو کال کې د نشه یي توکو د بندیز وروسته د 3,700 عملیاتو پر مهال تر 3,650 د نشه یي توکو بیلابیل مجرمین نیولي او محکمو ته سپارلي د یاد وزارت د مخدره توکو سره د مبارزې معینیت وایي په یاده موده کې 3,000 ټنه بیلابیل نشه یي توکي نیولي او همدارنګه 1,340 شرابو او نورو نشه یي توکو کارخونی لماین زولل شوی د کورونی چار وزارت د نشی توکو سره د مبارزه مسولین چې د نشی توکو په اړه د اسلامي امارت مشرتابه د پرمانونو عملی کولو په مخه ولایتونو ته سفرونه کوي کندهار کې خبریالانو ته وویل چې په تیر یو کال کې د نشی توکو پر ضد 3,200 عملیاتونه ترسره کړي چې پر مهال یې 3,450 د نشی توکو مجرمین نیولي او 1,340 شراب او نورو نشی توکو کارخانې هم له منځه وړي دي
د مخدره توکو سره د مبارزې مسولین زیاتوي چې په یاده موده کې 404 ټنه بیلابیل نشي توکي هم نیولي او د اسلامي امارت مشرتابه د پرمان وروسته 1240 هکتار ځکه د نشي توکو له کښت څخه پاکه کړې ده. په تیر کال کې موږ تقریبا 3200 عملیات ترسره کړي دي او په دې عملیاتو کې مو تقریبا 3,000 مزنونین نیولي دي چې هغه بیا ټول د په ولایتو په مرکز کې محاکمو ته سپارلي دي د بعدي سزا دپاره. همدارنګه موږ په د تیر یوه کال کې 400 ټنه مختلف النوع مواد مخدر نیولي دي چې د هغو دو سیمې مو ټول محاکمو ته سپارلي دي. همدارنګه په دې تیر یوه کال کې په بعضي لیرو ساحو کې یا په بعضي ولایتو کې چې خلک یا ناخبره وه یا په غلطیا کې کښتونه کړې وه 1240 هکتاره مځکه موږ پاکه کړې ده د مواد مخدرو سره. د نشي توکو د مبارزې مسولین وایي د کروندګرو سره د مخدره توکو د بدیلو کښتونو په ترویج کې مرسته کوي او هم یې د نړیوالې ټولنې څخه په دې برخه کې د همکارۍ غوښتنه کړې. نو په دې وخت کې چې ډېر اشد ضرورت دی موږ ټول د بین المللي جامعې څخه غوښتنه کړې ده، ناستې مو سره کړې دي، د اجراسي زموږ د ولس سره دې په بدیل معیشت کې همکاري وکړي، زموږ سره د دې په بندولو کې همکاري وکړي. نو په دې ارتباط موږ خپل فعالیت جاري ساتلی دی، موږ ولس هېڅکله نه هېروو. هغه کم امکانات چې اسلامي امارت په خپل واک کې لري انشاءالله هغه به زموږ د ولس سره شریکېږي، هغه لکه د بندو جوړول، هغه لکه داسې یو نور ولې ورته جوړول یا داسې تخمونه ورته پیدا کول. په ورته وخت کې د کندهار محلي مسولین له کروندګرو غواړي چې نور د نشي توکو له کښت او پلور څخه ډډه وکړي. ستاسو کوشش دا وکړي منځ کې علاقو کې جلسې وکړي، غونډې وکړي، د کلو د وطنو خلک راوغواړي، په هوای ورکړي چې دا پر ما موږ سل په سر کې دا عملي کوو. دا زموږ مسؤلیت اجبار قیامت دی. نو د دې په مخنیوي کې به موږ تاسې مجاهدین مسؤولین عام خلق علما سپی قومي مشران دا ټول سره همکار کیږو، کومک کیږو، به په منطقو کې به ورې جلسې کوو، ټول ولس به په دې باندې خبروو. د کورنیو چارو وزارت تر چتر لاندې د مخدره توکو سره د مبارزې مسؤولین زیاتوي چې د نشي توکو د کښت او کاروبار سره د مبارزې په برخه کې جدي دي چې تر دې مهاله د ټول هیواد په کچه 15,000 په نشه روږدو کسانو درملنه هم روانه ده. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. د آلمان د سولې کلی خیریه بنسټ روغتیا پالان کابل ته راغلي دي. د سرې میاشتې ټولنې مسؤولین وایي چې د آلمان سولې کلی خیریه بنسټ په کال کې 2 ځله هغه ناروغان چې سوځېدلي او د هډوکو ناروغي ولري جرمني هیواد ته بیایي. دغه ټولنه زیاتوي چې د جرمني هیواد دغه صحي ټیم عملا د سرې میاشتې په مرکزي دفتر کې حضور لري او د ناروغانو په کتنه بوخت دي. که څه هم ویل شوي وو چې له سرې میاشتې سره په تېرو 100 ورځو کې شاوخوا 1,000 ناروغان ثبت شوي دي، خو دغه ټولنه وایي چې د آلمان سولې کلی خیریه بنسټ روغتیا پالان به 2 ورځې په کابل کې وي او یوازې به هغه ناروغان چې په شرایطو برابر وي د درملنې په موخه جرمني هیواد ته انتقالوي. افغاني سره میاشت د آلمان د سولې کلي له خیریه بنسټ سره د یو تړون پر اساس هر کال 2 ځلې آلمان هیواد ته هغه ناروغان لیږي چې په اور سخت سوځېدلي وي او یا یې هډوکي میکروبي وي، په هډوکو کې مشکلات وي. سکل هم د آلمان د خیریه د سولې کلي خیریه بنسټ روغتیاپال کابل ته راغلي دي. نن یې په پلازمینه کابل کې د افغاني سره میاشتې په مرکزي دفتر کې د ناروغانو کتنه پیل کړې چې دغه کتنه به 2 ورځې دوام وکړي. په دغه موده کې چې کوم مریضان د شرایطو برابر وي هغه به له کتنې وروسته آلمان هیواد ته لیږدول کیږي. بغلان کې د میرمنو د لاسي صنایعو نندارتون جوړ شو. دغه نندارتون د بغلان د اطلاعات او کلتور ریاست په همکارۍ د 3 ورځو لپاره جوړ شوی دی. ښځینه صنعتکارانو چې په 6 غرفو کې لاسي توکي نندارې ته ایښي د ورته نورو نندارتونونو او بازار موندنې غوښتنه لري. بغلان کې د اطلاعات او کلتور ریاست له لوري خپلو شریکو سره په ګډه د میرمنو لاسي توکو لپاره جوړ شوی 3 ورځنی نندارتون پای ته ورسید.
مسئولین وای په دینندارتون کې په شپږ دیرش غرپو کې میرمن خپل لاسی توکي پلور ته وړاندې کړي وو او غوښتنه یې دا ده چې خلک دې د بهرنیو توکو پر ځای خپل کورني تولیدات وکاروي تر څو هم د دوی صنعت وده وکړي او هم میرمنو ته لا زیات کاري فرصتونه برابر شي. دې کې تقریبا سي دیرش نه تر پنځه دیرش پورې غرپې دي سي مختلف نوع توکي دي او دې کې نمایش ته راوتلي یا نندارتون ته راوستل شوي دي. هدف او موخه هم دا ده چې د موږ او تاسو افغانیان باید د خپل فرهنګ نه استفاده وکړي. د ټولو افغانانو مې دا هیله او درخواست ده چې په ځای د دې چې د غرب یا بهرني هیوادونو نه چې کوم توکي کوم شیان خوراکي مواد یا د لباس په اساس باندې راځي یوازې د دې چې علاقې نه استفاده کړي باید خپل افغاني فرهنګ نه او له دغو توکو نه استفاده وکړي لسو به د هیوادوالو اقتصاد ته پیاوړتیا ورورسیږي. هغه میرمنې چې خپل لاسي توکي نندارتون ته وړاندې کړي خوښ دي او ورته بازارونه د لاسي صنعت د ودې لپاره مهم بولي او له اسلامي عمارت غواړي چې د کورنیو تولیداتو د لا پراختیا لپاره دی دوی ته بهرنی بازار پیدا کړي. همچون نمایشگاه و برنامه ها برای خانمایی که کسب و کار هستن و صنایع دستی بلد هستن و این حرفه را پیش میبرن تولیدات دارن خیلی مفید و ارزشمند است، میتونه که از نگاه اقتصادی خیلی خوب باشه برشان و در ضمن از این خاص ما دولت امارت اسلامی است که حداقل بر ما زمینی را فراهم بکنه که ما بتانیم همچون برنامه ها را در یک ماه یک بار برگزار شد تا که بتانیم مثلا هم بازاریابی شود برای نمایشگاه و برای شرکت های ما. دغه ډول بازارونه ډیر مهم تمامی ځکه چې مونږ د لاسي توکو شیان جوړو خو هیڅ داسې بازار نه و او دا چې مونږ ته زمینه فراهم مونږ ډیر خوشاله یو او ډیره مننه کوو. بیا غوښتنه مو د اماراتو څخه دا ده چې دا شیانو ته ادامه ورکړي او مونږ تل لپاره وکولی شو خپل د لاسي توکي خرڅ کړو. د نندارتون هغه برخوالی چې د لاسي توکو د پیرلو لپاره راغلي له نورو خلکو او خاریانو غواړي چې په کور دننه د سوداګرو د هڅونې او ملاتړ په موخه دي د بهرنیو توکو پر ځای له افغاني تولید شویو لاسي توکو ګټه پورته کړي. خاص ما از مردم معمی است که تا از دیگه کشورها را لباسایش قدر میتن یا از اونها استفاده میکنن چرا از فرهنگ خود ما استفاده نکنن، چرا دستاوردهای خود ما را رشد نتن، چرا به کشورهای دیگر را انکشاف نکنن، چرا یعنی افغانستان ما قدر نسبت به دیگه کشورها پامال باشه. خود ما خیلی دستاوردهای قوی داریم و تا از دیگه کشورها جایی داریم که میاین لباسای ما را میبرن. به نظر ما این بسیار خوب میشه که انم تو خانما دست به کار شون، اما تولیدات خودشان به دست خود تولید کنن با فروش برسانن، دیگه خریدارایشون هم انشاءالله تشویق میشن. در این دو سه روزی که امی نمایشگاه ایجاد شده بسیار خانما روی گرفت. متشبس میرمنی وای چې بغلان ولایت کې په دې وروستیو کې د کورنیو تولیداتو د خرڅلاو بازار ښه شوی او د لا زیات پراخوالي لپاره د اسلامي امارت کورنیو تولیداتو ته بهرنی بازار عمومي تر څو هم میرمنو ته په خوندي چاپیریال کې کاري فرصتونه برابر شي او هم د اقتصاد له اړخه په خپل ځان بسا شي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، بغلان. د مزار خاروالی عواید درې برابر زیات شوي دي. د مزار خاروالی مسؤلین وایي د تیر کال پرتله یې عوایدو کې درې برابره لوړوالی راغلی دی. دوی مزار خار کې د یویشت رغنیزو پروژو د بشپړېدو خبره هم کوي او وایي د نوي کال لپاره یو لړ پلانونه هم لري. د بلخ مرکز مزار شریف خاروالی مسؤلین د عوایدو زیاتېدو خبر ورکوي. وایي د تیر کال په پرتله عواید درې برابره لوړ شوي دي. د مزار شریف ښاروال دغه راز د شاوخوا یویشت رغنیزو پروژو د کار بشپړېدو خبر ورکوي. الحمدلله د مزار ښاروالۍ او یو نهادي مردمي ده چې ټول خلک او هر شي ته تمه او توقع لري. خصوصا سږ کال چې موږ د مرکز څخه منظوري اخیستې وه د یویشتو پروژو وه. د یویشتو پروژو منظوري چې دلته راغله الحمدلله د تطبیق لپاره یې موږ کوشش وکړ چې ټولې پروژې په خپلو هغه ځایونو باندې او په خپلو هغه کمو ساحو کې چې زموږ د انجینرانو دخوا پلانګذاري سوې وه هغه تطبیق سولې. د یویشتو پروژو موږ پوره تطبیق کړی ده. د ښاغلي تاریخ په وینا د نوي کال یا نوروز شپو ورځو لپاره یې ځانګړي تدابیر نیولي او د ښار ښکلا لپاره یو لړ پلانونه لري. یو خو د ښار د ښکلا دپاره موږ تاسو ولیدله چې یوه نمونه د بیرغو د امیر المؤمنین د فرمان تطبیق و چې هغه د ټولو رسنیو سره او د ښار د ښاریانو سره مو شریکه کړله او پروسه یې اوس هم روانه ده چې انشاءالله ډېر زر وخت کې به هغه حل شي او سرته به ورسیږي. دوهم دا ده د ښار د تزین دپاره موږ نور هم کوشش کوو
چې څله ستراوړلې د تزین د شار د پاره مر ځان سره ملحوظ کړی دي کوشش کوو چې هغه عملی کو. په همدې حال کې یو شمیر مزار خاریان د خاروالۍ کارکړنې ستایي او په خاریانو غږ کوي چې د خار چاپیریال ساتنه کې پوره ونډه واخلي. اوس حاضر موږ د خاروال صاحب نه او د خاروالۍ څخه ډېر خوښندوی استو ځکه چې په ښار کې چې دا ډېر یعنې ورځ په ورځ تغیرتیا راغله په ښار کې مخکې که په سړکونو باندې چې دا ډېر یعنې ځایونه چې دا له هر طرف نه چې دا لارې بندې ولې موټرو ته چې دا ستونزې ولې او هر طرف نه چې دا بیخي د انسان د اکسیجن طریق نه بیخي هواګانې بدې ولې ولږ حساب شهرداري وکړو کوچه و یک چیزی مردم تلاش کنه مثلا یک چیزی دولت میکنه یک چیزی خودشانم کوشش کنم که پیش می دروازه خود جویچه خودم کوشش کنم که پاکی و نظافت کنم بسیار خوب می شود. بعضی کوچه های ما بسیار وضعیتشان خراب است و یک نظر اندازی خاطر اگر قیر خودم قیر اگر تمامشان نیستن یک حداقل جغل اندازی کنم. د یادونی وړ ده چې هیواد کې د اسلامي امارت له واک ته رسیدو را په دی خوا ټول هیواد کې په ځنګړي ډول بلخ ولایت کې ګڼ شمیر نوي او نیمه پاتې پروژې پیل او بشپړې شوې دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف ښار. پکتیا کې د وچکالۍ تر څنګ یو شمیر کاریزونه او چینو کې د خلکو د ناغېړۍ له کبله هم اوبه کمې شوې دي. مخکې به خلکو کاریزونه، ویالې او چینې په حشر پاکول، خو اوس دا دود کمرنګه شوی او ډیری وخت خلک مرستندویه موسسو ته په تمه وي. ډنډ پټان ولسوالۍ کې د هغې چینې اوبه کمې شوې چې سلګونه کلونه مخینه لري او شاوخوا 300 جریبه ځمکه خړوبه وي. د پکتیا لنډی پټاو لسوالۍ څپرې کلي کې دغه چینه چې سلګونه کلونه مخینه لري پخوانۍ بڼه یې لږه تغییره شوې ده. دغه چینه نه یوازې خلکو ته د څښاک اوبه برابروي بلکې شاوخوا 300 جریبه ځمکه هم خړوبوي. د ویالو پاکوالي ته یې په سم ډول پاملرنه نه کیږي او اوبه یې کمې شوې دي. تقریبا 1500 کاله کېږي چې موږ دلته میشت یو. د 1500 کلو په میشتیت کې دا موجوده وه، نو کیدای شي چې دغه نه مخکې هم دا چینه دلته موجوده وي. خو زمانه کې دغه چینې ډېرې اوبه ورکولې، دا کومې صحیح نه چې دی اوبه لاندې دي دا ځمکو ته خیر کولې، حتی تر دې چې بازار ته باید دغه اوبه رسېدي. یو مرستندویه بنسټ سپرې کلي کې خلکو ته د کار په بدل کې خوراکي توکي ورکوي او کلیوالو پرېکړه کړې چې د چینې ویالې به پاکې کړي. او دغه چینه ده چې موږ دا پټې ته نه اوبه کوو، د څښاک دپاره اوبه ته نه کاروو. او دغه ویالې دي ډېرې خرابې شوې دي، ډېر وخت کېږي چې صفه شوې نه دي او چینه هم خرابه شوې ده. چینې صفه کوو، دا لختي صفه کوو، موږ داس د لختیو کې وخت او د لختي ډک شوې دي، دا مو صفه کوو، شباز دا هغه کوو، کور کوو، بس موږ سم سیسا کو ما کوي. د دغه چینې تر څنګ پکتیا کې ګڼ نور کاریزونه او چینې هم شته چې د وچکالۍ او د خلکو نه پاملرنې له کبله یې اوبه کمې شوې دي. په ټولیز ډول پکتیا کې د حشر دود کمرنګه شوی او خلک ډېری وخت مرستندویه بنسټونو ته په تمه کېږي. اگر یا شهر په د لرګیو کې په د ویالو سپینولو کې په کاریزونو کې دا ټول هغه څه چې یوه کس یا د یوه کسو کار به نه و هغه یې نو په ګډه په ډېرو خلکو کولو. دا ډېر خلک څوک کلیوال بو. ما خپله یې غره په کار کې په دا شهرو کې مې دوه جوړه جامې زړې کړې دي مخکې وخت کې، خو اوس خلک اشهرونه ځکه کام کړل چې د خریشي جیم اسیسي لږ غنم ورکوي یا یو بل سامان ورکوي. وروسته یو کلونو کې پکتیا کې د اوبو سطحه ټیټه شوې او یو شمیر سیمو کې خلک د څښاک او کرنیزو ځمکو خړوبولو لپاره اوبو ته لاسرسی نه لري. د سمنګان ولایت د ایبک ښاروالۍ مسؤلین وایي هغو هټیوالو سره به قانوني چلند وشي چې خپل سر نرخونه ټاکي. د ایبک ښاروالۍ مسؤلین زیاتوي د خوراکي او غیر خوراکي موادو لپاره یې نرخنامه ټاکلې او پر ټولو هټیوالو یې ویشلې ده. د سمنګان ولایت ایبک ښار هغه ښار چې زرګونه کسان په کې میشت او په کاروبار اخته دي. د دې ښار مسؤلان وایي په وروستیو کې د خوراکي توکو لوړو بایو او ښاریانو پر لپسې شکایتونو وروسته هټیوالو باندې نرخنامې وویشلې. بعد از یک ماه یا یک نیم ماه یا دو ماه جلسه دایر میکنیم و همه مواد نرخش میمانیم. دیگه امروز خوشبختانه ما موفق شدیم امرای خود جلسه و کلای گذر کلانترای بازار متنفذین از شار و همچنان نماینده های از صنوفی در داخل شار که در هر صنف کار میکنن اینا را دعوت کردیم حضور داشتن در اینجا
ما جلسه گرفتیم بعد از تبادل انظار و افکار روی هر سنف به یک نرخ موافقت رسیدیم به تفاهم رسیدیم د ښاغلی ریحان په خبره د دی ویشل شوی نرخنامې له سرغړوونکو سره به قانونی چلند وشي این نرخنامه سر از امروز که امروز فیصله شد به تصویب رسید که هر مواد اینمقدر نرخ داره و یا مثلا مثال دادیم گوشت اینمقدر نرخ داره از این تاریخ تا یک ماه را این چلش داره تا ای که ما دوباره اقدام بکنیم جلسه بگیریم بعد از اینکه عمو نماینده های سنوف بیا بگیم کلانترهای بازار و همچنان وکلای گذره دوباره تبادل انظار افکار بکنیم و تانمو وقت ای بچلیش است و هیچ کس نمیتونه که متخلف ازی کار بکنه پا همده حال دا ایبک خار حتیوال وایی چی خاروالی عدالت تا پا کتول دوی سر پا مشوره دغه نرخنامه ویشلی دا خوتینگار پا دی کوی چی چارنه پریوشی زمان حکومت سابق هیچ گونه توجه در اینجا صورت نگرفته بود خرسندی می کنیم که امارت اسلامی توجه خاص در این منطقه را توجه نموده چند وقت پیش وزیر صاحب زراعت هم آمده نزدیک دیده مشکلات های ما مردمه ما بار بار در شاروالی خواسته میشیم و این نرخ مطابق خواست نمایندگان مردم داده میشه و شاروال صاحب محترم از ما پرسان میکنه و از نمایندگان قوم از کلگ پرسان میکنه احسان رب العالمین که به خواست کلگ شهروندا و به خواست ما این نرخ داده شده لبل خو هم دای بک خاروال وویل چی لتیری و کال را پدی خو شاو خو دیرش میلیون افغانی عواید راټول کړي او لسګونه رغنیزی پروژه چی مارکیټونه تفریح ځایونه کوڅې جوړ او ګټه اخیستنې تاسو پارلې دي روح الله روحانی شمشاد نیوز سمنگان سولان خبرونه توریال کړو خیل برند کوي د کورنۍ چارو سرفرست وزیر سراج الدین حقانی پرون د میدان وردګ ولایت له قومي مشرانو علماو او مخورو سره کتلې دي یادونه سکه د میدان وردګ ولایت مشرانو علماو د اسلامي امارت ملاتړ کړی ویلې دي چې نظام سره به د هر ډول همکاري لپاره چمتو وي په یادونه سکه د کورنۍ چارو سرفرست وزیر د قومي مشرانو غوښتنې ستونزې مشورې وړاندیزونه اوریدلې او دواړو لورو پرې بحثونه او خبرې کړې دي د بهرنی چارو وزارت د دعوت او ارشاد ریاست لوري د عقیدتي درسونو لومړنۍ دوره چې د وزارت سلګونه کارکوونکو ونډه پکې اخیستې باید د یو غونډې په ترڅ کې پای ته ورسېده په دې ساین غونډه کې د بهرنی چارو وزیر لخوا ګڼو هغو کارمندانو ته چې په ازموینه کې لوړې نمرې ترلاسه کړې بې ستاین لیکونه ورکړل د بهرنی چارو سرفرست وزیر امیر خان متقی خوښي ښودلې چې کارکوونکو ته د ډیپلوماسۍ د کورسونو او زده کړو سربیره په دیني او عقیدتي درسونو کې هم زده کړې ورکول کیږي او په پراخه کچه پکې ګډون کوي سرپرست وزیر زیاته کړې چې په دغه دوره کې د سیاسي دیني او عقیدتي زده کړو لړۍ نور هم پراخه او معیاري شي د کابل امنیه قمندانۍ د اتمې حوزې پولیسو د غلو یو مشهوره او کسیزه ډله او دوه تن نور مجرمین نیولې امنیتي چارواکي وایي د غلو دې ډلې چې دواره دي موټرې هم له ځانه سره لرل د کابل په بیلابیلو سیمو کې د وسلو په زور غلاګانې کولې چې د امنیتي ځواکونو له لوري لاس په لاس نیول شوي دي امنیه قمندانۍ وایي د ټولو مجرمینو دوسیې ترتیب او اړوند ارګانونو ته به سپارل شي په کندوز کې د شیرخان بندر عواید زیات شوي دي د کندوز د شیرخان بندر ګمرک مسؤلین وایي د یاد سوداګریز بندر په عوایدو کې اته 30% زیاتوالی راغلی د دغه بندر مسؤلین وایي په تیرو 14 میاشتو کې شاوخوا 2 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي دي د اسلامي امارت له واک ته رسیدو وروسته د عوایدو په برخه کې زیاتوالی راغلی او ډاډ ښیي چې په دې برخه کې پوره شفافیت او روڼتیا شته د کورنۍ چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معین د یو پلاوي په مشرۍ د رسمي سفر په لړ کې د ځل کندهار ولایت ته سفر کړی د کورنۍ چارو وزارت د مخدره موادو پر وړاندې د مبارزې معین د کندهار ولایت مقام کې ناستې ته په هیواد کې د روږدو کسانو د راټولولو درملنې او نشه یي توکو د قاچاق پلور او کښت په هکله معلومات ورکړل د کورنۍ چارو وزارت د مخدره موادو پر وړاندې د مبارزې معین و اسلامي امارت د نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې ټینګ هوډ لري چې هیچ چاته به اجازه ورنکړي چې تر څو د نشه یي توکو کښت قاچاق او استعمال ترسره کړي کورنۍ چارو وزارت د نشه یي توکو د مبارزې معینیت په ټول هیواد کې د روږدو د راټولولو درملنې کمپاین پیل کړی چې تر دا مهاله یې په زرګونه روږدي راټول کړي او درملنه یې روانه ده
د تخار د پوهنې ریاست مسولین وایي د پوهنې وزارت له لورې ورته 1,400,000 ټوکه درسي کتابونه سپارل شوي دي. د پوهنې رئیس حزب الله مبشر ویلي چې په نږدې ورځو کې به د دغه ولایت په ټولو دولتي ښوونځیو کې د یادو کتابونو د ویش لړۍ پیل شي چې ورسره به په ښوونځیو کې د درسي کتابونو د کمښت ستونزه 80% کمه شي. نوموړي زیاته کړې چې د پوهنې ریاست لخوا ترلاسه شوي کتابونه په دری، پښتو او ازبکي ژبو چاپ شوي چې په هر ښوونځي کې به د زده کوونکو په مورنۍ ژبه وویشل شي. دا په داسې حال کې ده چې په تېرو کلونو کې په تخار او یو شمېر نورو ښوونځیو مسؤلینو او زده کوونکو په ښوونځیو کې د درسي کتابونو له نشتوالي شکایت کوو. او وروستی خبر هم دا چې په لغمان، نیمروز، هلمند، کونړ او غور ولایتونو کې د بیلابیلو مرستندوی موسولو لوري له 9,104 او بېوزله کورنیو سره مرسته وشوه. لغمان کې د یو خیریه بنسټ لوري 3,000 کورنیو سره د مرستو د ویش لړۍ پیل شوه چې پکې 150 کورنیو ته 500 کیلو وړه، یوه بوشکه غولي، یو من بوره او یو کیلو چای وویشل شو چې پاتې 2,350 کورنیو ته به هم وویشل شي. ورته مهال د نیمروز په 15 ولایتونو کې د یونیسف موسې په مالي ملاتړ 8,504 بیا اړمنو کورنیو ته د خوراکي توکو او همدارنګه په زرنج کې 3,604 بیا اړمنو کورنیو ته نغدي مرسته ورکړل شوه چې هرې کورنۍ ته 6,400 افغانۍ ورکړل شوې. په همدې حال کې د هلمند په مرکز لښکرګاه کې د یونیسیار په مالی ملاتړ 1500 بېوزله کورنیو سره د غیر خوراکي توکو مرسته وشوه چې پکې هر کورنۍ ته 200 امپیر بیتری، 300 ولټ لمریز تختې او د برېښنا نور اړوند توکي ورکړل شول. او دغه راز په کونړ کې د 15 زیانمنو کورنیو سره د ډي آر سي موسی لوري د څه باندې 3 میلیون افغانیو نقدي مرسته وشوه. لا ملتیا مایه و نری مننه دا خبری ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي. ښه وخت ولرئ.